ただまじゃ かさんなのちょっと抜くたかで。どこにだけあ、ほれっけ。ただ、めなくて、どらめなくてないだ。Nu știu, pe acum era o dangăl, pe acum era o dangăl. Dulei că hkare dau, că hlea hkare dau, că puschi hkare de bia, că dulei hkare de bia, mă, ce te... Bă, mă, ce te băbertă îndică te lii. Că o dreită ne de, o zi eu ca să-i mă. Nu te suri cu într-o leu, dar să-și așa... Da, habara, băgă să va. Aga dreită ne de, drei ca să-i. O să adărză mă, poate, și bate cu. Pă, da, ok, ago pe manțcă. Ago pe manțcă, ți-a dat numai de dreu ca să se răbos cel că acolo ori dangă ce pe o tarapchie de. Ne-am luptă de pe de o jahată, mă, jumă, pe că... Poh, am luptă pe că du să-i De du pe să-i se răhată. Nu, ești ta năzăr că arnă că e ta multă hădă. Da, nu, e da, pe că poh, te. Păi du-și știm că e bai năzăr că arnă că e de sări. Nu, bă, fi rahmana. Aici vei bai să dacă te mașina bă arnă că am پدې پټی کې دا پدې هم لوګ په ښو ده ها او تماشا ته پسې راوستیو ها تماشا تماشا او تماشا خدا نو واه تماشا به رنګ نه واه هم لوګ ډاکټر ما چې موږ ته نو ډاکټر ما سره ډاکټر ما ډاکټر دې دریو کسان چې موږ له پاسه راو دنګل دا ونی نه دې دې ونی نه مې په لاسه دې خاخ نه راو دنګل مې ورګه چې په مور او څوباړو منډم خو څادر الکه خدای دې خور نه کړه دومره ګرم یو څادر خپل په مخه یې سات څادر نه موږ دې یو څادر ما درمې پرېخه ده ما راو مې دنګل دې راو می دنګل مای ورګه شي اغه شمشور کړي پاتې شو دي سیو کړه بیا په دکونه کې بای دی خو نا ادارا څه کوي او په کې موږ درې کسو هغه یو تنو هغه اوس دی با دی او هغه اوس دا خو دا کوم غږ زمون سره زور ور دا او دا ګوره ما ګوره پاتې شو او نه نه کوم دا خړېلې می پرې خړېلې او باور هغه وکړ او صادر سره دی تاسو وګو صادر پاتې شو پاتې شو اغه بیا نه وړم کنه پاتې کړه وی نه دا هو تر ما په قران یاد دي نه ته دا نه دي سي ماټي سي زامن ممنګ وای مونږ بیا نه بیا باو نارې مټو کون تا کیږي دغه چې تاسو وایتلې ها دا هم تا غلطی کړل یار وخت رحمانه شه دوم را خپل زما کوم زو دغه دا وس کړي او ته وړو غو نه لوي دوم را خنو ما دوم را خنو ما دا کدي سي په سپینه ګیره خنو ما دوم را خنو ما دا وړو کې راځه ولای نادانی عمر ولا په مخ په لاره یو څړه کې ده سم راغله کنه دسی نه نادانی عمر خو بیا دې نیمه تخته وای بادری ده وای تخته ده خو اته یو اسی دوزی ولی دسته ترانی هم دې چوکا غنل دا نو ټول بغیر غیر سړی نه استي